نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له لا ند له ولا زد له ولا كفو له لا مثل له ولا مثال له ولا مماثل له وأشهد أن سيدنا وسندنا ونبينا وحبيبنا وحبيب ربنا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون أياما معدودات. وقال النبي صلى الله عليه وسلم من صام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه أو كما قال النبي صلى الله عليه وسلم. شهر رمضان دے بابرکت میاش متعلق مخ کی جمعہ کی سخبر شوا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اللہ رب العزت حکم سرا د شهر رمضان د دې میاشتو یعنی د دې ورځو تقسیم پیش کر دے بیان کر دے. عام طور سرا اسلامی میاشتیں 30 یا 29ویں 28 اور 31 رضے اسلامی میاشتوں کی نی. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم یوزل صحابہ کرام تو فرمائی کلبا مسئلہ بیانولا صحابہ کرام تب اشارات کول الشعر هكذا وهكذا وهكذا
دیر شوی لاسونه به خودل چشار ها کذا و ها کذا و ها کذا یعنی دیر شوی کله به فرمایل اشعار ها کذا و ها کذا و ها کذا یو کم شي یعنی یو کم دیر شوی خو بہر تقدیر 30 اور 29 دی 28 اور 31 نشته ده او کیا غي نو هغه نور میاشتو کی چې خلق حساب کوي پکار خو نه چې موږ دا حساب کوو خو مصیبت ته چې موږ هغه حساب کوو دا اوس پته نشته چې دا کوم میاشت دا روزي میاشت نه یریږي کوم میاشت روزي ده نور پته نه لګي چې دا نور اسلامي میاشت دی هغه څه نمونه دي اسلامي کار سره شروع کی په کوم میاشت خلاصي امه ته پته نشته حالانکه مسلمان دے پارا آغا ضروری دی خیر دیر شرزی یا یو کم دیر شدی درے تقسیم اشلل 10 10 10 10 10 9 دی متعلق نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم فرمائل امت تا د نیک اعمال و ترغیب ورکولو په سلسله کې فرمایل هو شهر اوله رحمت واوسطه مغفرة واخره عتق من النار دا یو داسې میاش دا چې دې اول لسرزو کې رحمت الهی جوش کی بیا منځنۍ لسرزوی پدې کې د الله طرفنا د رحمت آثار په دې مخلوق ظاهريږي چې هغه بخنه ده آخري عشره چې د آخري لسرزي پاره کې فیصله کیږي د جهنم نه د خلاصي یعنی سمرا با برکت میاش ده سمرا لوی میاش ده اول کے رحمت الہی جوش کے دے اور حدیث مبارک کے امراضی یواز رمضان خو نہ دے ہر شپہ نیم شپہ دی اللہ رحمت خصوصی متوجی دے مخلوق دا اور اللہ رب العزت پخپلا آواز کے سمر مہربان رب دے آپ اخپل آواز کی چی الا من مستغفر فاغفر لا الا من مسترزق فارزق لا اے خلقو پتاسو کے سو گناہگار وی اغد معافی غواری چیزے معاف کم منگ ویو گناہگاری کنا اسی ویو چی ویو گناہگار خو واقعیو کنا نو پا دیتی کی بس کے دل او در دل ندی پکار بیا مخ کے استغفار شروع کول پکار دی بخنا اللہ نے بخنا وختل الا من مسترزق فارزق لا الا من مستغفر فاغفر لا و خلقو پتاسو کے سو گناہگار شترے رحمت پروردگار جوش کے دے تاسو درخواست د بخنه وکای چې رب الله فرمای چې زه دې معاف کما څه خیال دې چې دا आवाज کیږي دا د بخنه आवाज کیږي اور په دغه وخت کې یو بندا رب کریم تخبل الله استعجز اوچت کړي او دغه په زبان باندې دا لفظ جاری چې رب اغفر لي رب اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب هغه وی چې غواړه او تدریز کې شروع شي کنه سره مزه الا من مستغفر فاغفر له شته سوک بخنه وختن کې طلبگار نن رحمت په جوش کې ده اللہ پاک فرمائی تو درخواست پیش کر جزد معاف کما خوش نصیب اغا بندہ دے چھ دی وقت کی وئی رب اغفر لی ولوالدی
वलिलमुमिनीन यौम यक़ूमुल हिसाब। ए मौला ए रबा माँ उबखे ज़मा मोर प्लार उबखे और तमाम ईमान वाला उबखे ज़कच कुरान सबक वर्कई च बखिल केगे बना। अल्लाह खजानों के कमे निश्ते, अल्लाह खजाने बंदी गिना कमी गिना, अगीप खजानों के वसअत फराखिदा ज़ियात वाले दे खोर वाले दे सिर्फ दमरदा चित्ती ग्वाड़ा हगा दर कई तो रब्बिग़फिरली वलिवालिदैया वलिलमुमिनीन यौम यक़ूमुल हिसाब। रब मा ज़मा मोर प्लारो मुमिनान टोलो बखे। और नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम फरमाई वफादार औलाद मोर प्लार हगा दे चगा मुज़कईद अल्लाह फरीज़ा अदा कई और अखपल मोर प्लार दे पार इस्तिग़फ़ार ग्वाड़ी। दा वफादार सरे दे वफा उकड़ मोर प्लार सरा मुज़गुजार दे वफादार दा अल्लाह दे ब्या दुआ ग्वाड़ी अखपल वालिदैन दे पारा नु मोर प्लार सरे वफा उकड़ कर। अल्लाह रहमत जोश के दे अला मिन मुस्तरज़िक़िन फ़अर्ज़ुक़ुला वह खल्को द रिज़्क़ हलाल सूख तलबगार वी रिज़्क़ हलाल मुतालबो कहे चिदर कम दरता रिज़्क़ हलाल वगवाड़ी द अल्लाह पाक ना हराम ना खा लिग कुछ हलाल वी ज़कद रिज़्क़ हलाल बांधे टोल दारो मदार दे मुज़ क़बलीगी रिज़्क़ हलाल सरा रोजा क़बलीगी रिज़्क़ हलाल सरा द दुनिया हर इबादत क़बलीगी रिज़्क़ हलाल सरा हत्ता कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाए रुब्ब अशअसा अग़बर यतीलु सफ़र व यमुद्दु यदैहि यक़ूलु या रब्बी देर करत वदासी तासु गोरे दे उगुद सफर बैकड़ी हत्ता के हरम शरीफ तब रसीदली और सफरी थकावट द सफरी लिरवाली पवज सरा दगेदा विख्त द गिरी और द सरबा परागिंद शिवी दूना बडक्षी स्तो मान तवाब द बैतुल्लाह बकई और जारियानी चिगी बे शुरू करी या रब्बी या रब्बी ए अल्लाह माफ में के ए अल्लाह माफ में के ए अल्लाह हज कबूल के उम्र कबूल के सफर कबूल के। नबी पाक फरमाई सो चुके नुमत अमहु हरामुन व मलबसु हराम फअन्ना युस्तजाबु लिज़ालिका कि तहकीक शुरूशी नुखेट द हराम न बडकई लिबास पे द हराम ना गुस्तीवी कि अगर चडीर गुज सफर की कुछ दास हाल वी खेटे के हराम प्राती लिबास द हराम प्रूती और लिबास द हराम या गुस्ती दास मुसाफिर दुआ न कबलीगी। हालांकि वो मेहमान द अल्लाह दे वो शर्ती इजाबत दादे च रिज़्क़ हलाल प खेट के प्रूती लिबास द हलालो प जिस्म या गुस्ती अकीदा सफा सुथरा अमल द मुहम्मद रसूलुल्लाह प सुन्नत मांदी ब्या दुआ कही ए अल्लाह सुभान अल्लाह मिन मुस्तरज़िक़िन फ़अर्ज़ुक़ुला रब करीम फरमाए रिज़्क़ हलाल तलबगारा तो ग्वाड़ा खुसई यार रिज़्क़ की कमी देखा ना यार लास्ट में वो ढेर तंग दे यार दास से वनी चल दे न तर अख्तिया हुए चरता पर खई तरीके दे अल्लाह न चरता वक्तल दी कड़ी दी अल्लाह मख के साजिजी और जारी जड़ा फरियाद दे करे दे पदी अकीदी चगस्ता रज़्ज़ाक़ और राज़िक़ दे और तुझी बंदा आजिज़े पदी नियत चरता सवाल करे दे दास से रिज़्क़ न डीलीगी च दरो हुआ चलू न कहें डाके हुआ इग़लाओ की धोखाओं की दिसर खुन सिवा की और फर्जन के सिवा हमशीन वागा वक्ती दे यमहक़ुल्लाहु रिबा
वयुर्बि الصدقات. رزق حلال کی اللہ پاک خیر اچے برکت اچے، رزق حرام کی خو برکت نشتے اگرچہ ډیر زیات ولی نہیں، اگرچہ ډیر خراب دے تباہ کی دن کے دے نتیجہ دا صفر دا. ومن پر داسی طریقے چرتن دے وقت ہے اور گیلا دا الا من مسترزق فارزق له. اوے بندہ وختن کیا درست حلال طلبگارا شاب کنا تغوارا چ رب کریم فرمائے چ در رزق فیصلے در تا اکوا زکه چ دامیاش نبی پاک فرمائے اگر میاشتا چ د خیر و برکت نہ ڈھکدا یزید فیہ رزق المؤمن. حدیث صحیح کی راضی چ د رزق مسلمان چ د پدی کے سوا کیگی. تاسو به خیال کړی سوا کیگی کنا کټی زیات شم پړق سړی کنا چې چا پورا یو لس میاشتو کې یو دو کلیم کوړه نی راوړي یو سیبم نی راوړي. هغه په دې شهر رمضان کې ما خام چې کوړه زی نو خامخه ګوتې کې سوړي کینی نه یو دودری پکوړې خو خامخه بوړي کنا نه فروټ وړي هر سوړي دک سړی او پیسې ورڅخوي خود ما شهر رمضان مخکې شم پړق نه په خپل خوړې نه به کوړه وړلې اور وہ سات راغے زړه کې فراخی رااله او سخا پیدا شو پخپل ځان باندې خرج کول شوق پیدا شو کورته بچولا مور پلارلا خزلا رونو خیندتا هغه د اورونو دی پاروم یو جذبه پیدا شو. حالانکه دا روزه کو په بو ماتیږي په ډوډۍ ماتیږي نه ماتیږي. او خو په کور کې چې روزانه کم یومیه ډوډۍ تاسو په خوای هغه باندې روزه ماتیږي. لیکن خلق کوئی روزه مات کور ته وړو دا ته نه وړي سړیا دا در باندې سو ګوري پیسې ته نه خرج کړي دا خو ستا باندې سو خرج کړي او هغه ذات څوک دی الله. هغه الله تعالی یو شوق پیدا کړ دے او خرج کا شابه فروټو سا میوه سا فلان کې شی اوسا فلان کې شی اوسا یزاد فی رزق المؤمن د مسلمان رزق پکې سواش. اور کله کله داسې می چې یو سړی کې واقعي په شان د غټي شومي خو هغه په دې میاشت کې خدای پاک و تزړه کولاو کې غربا او سره مساکین سره اعانت تعاونم شروع کی وای دې پړوسی له روجمات ته لګي زرا کجوري ور کرواسته وای دا شی واسطه وای دا د دې میاشت د شهر الله د شهر رمضان برکات چې الله رب العزت په دې کې عرض دې چې رسول الله صلی الله علیه وسلم تقسیم کړ میاشت اول کے رحمت الہی جوش کے دے دا رحمت رضی دکھا حاصل کے رحمت رمضان دے زکا چ روجی ساتو زکا وم دے او کہ دا نہیں نو خدای خو نے دنیا سے سے مارا اس من روجہ ساتو پشمنی نے دے مشوخات خیر سره اس دمر پاتی دی زکا چ من تنگی چ خلاصی کی بکلا دارو دی من تدیر زیات یاد وی من خوی چې الله پاک دې کې چې یو څو زیات شي چې موږ په دمی دمی په مزي مزي قران وایو او څوک وایي چې دا د دې زر خلاص شي چې ډوړې برابر بند شي دا. اے مسلمانانو دا د خیر میاشت رحمت میاشت رحمت الہی جوش کې ده. او رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي یو قاصد دې هغه ولار دې دغه یو ډیپټي دا فرشتہ ده دغی یو کار دے دیو دغی ڈپٹی دا لکه چستاوم سکار وی دا سے دا ملائکوم سکار دے خدا دنیا کار نہ گورے خواہ ای بس رزق دغی خورل و سکل سشد تسبیحات او دا دنیا ہی سکار اغیل تسبیحات نہ منع کئی حتیٰ کی فقہا علماء مفسرین آئی ذکر کئی دا فرشتو دا اللہ تسبیح ویل دا سی دی لکه ذات چ صاف کہ من ڈوڑے خرون ہم ساغستے کیگی او بسکن ساغستے کیگی خبری کو ساغستے کیگی زمن سکار چلے دا ساغستو نا رکاوٹ نہ پیدا کی کنا بلکہ دی ساغستو کی زمن کا خیر دے جو بسکو سابن سکو بخ ان خطی ڈوڑے خرون سابن سکو ختم اس زمن دی ساغستو سر راحت بدن دے بس تا فرشتو دے اللہ تسبیح ویل داس دے لکہ زمن دا ساغست
हाँ ज़िक्र अल्लाह पाक फरमाए कि ला यस्तहसिरून, आई कमीगी कमे न के इस्तरीकीगी ना, युसब्बिहून अल-लैल वन-नहार ला यफ्रुतून, कमे न के हम वक्त अल्लाह पर सना और अल्लाह पर तस्बीह के हर वक्त मशगूल थी। खुदा के फरिश्तों की यो फरिश्ता च दगे डिप्टी दा अल्लाह पाक वर्तदा खबरा हवाला करे दा चवाया या बागी अल खैर अकबिल, ए हग सरिया चिस्ता पज़के दने के कोलो ख्याल व फिक्र भी, वह जन्नत गटुन क्या रब राजी कउन क्या, वह इंसाना वह मुसलमाना दासो बचा के हुई क्या ना दाजी दे चाप की दा ख्याल वी च रब राजिशी जन्नत मिलावशी दोजख न बचसम द मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर सुन्नत अमल उकमा दीनदार शम मुत्तकी शम परहेजगार शम मुसलमानी कामिल शम चाज की च द खैर शौकी दने के शौक जज्बवी नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाए ऐलान के उनके वे चेशाब अकबिल रांदिशा मखकिशा सुस्ती दरनौ नशी दक्का दने के जम कोलोवर रजद और म्याश्त और दक्के वक़्ते सुस्ती नके रुस्तो नशे कमजोर नशे खाना ए द खैर तलबगारा अकबिल अकबिल वया बागी अशर, ए दशर वक्तुन क्या, ए दशर तलबगारा, ए हग सरिया च जिंद गंद दे, हग सरिया च खुई दी गंद दे, तबियत दी गंद दे, ने कहे तरफ तद शौक निश्ते अदबिर रुस्तुशा ब्रेको लगवा रुस्तुशा उदरेगा पशाशा जकच दाम्याश्त गुना उन्नदा रुस्तुशा सरिया अदबिर हुई और ब्याद्रे मवाज दादे चवलिल्लाही उतका मिनन नार, मिन अल्लाह पाक फैसला के दजानम ना दखलासी वज़ालिका कुल्ल लैला, दा आवाजुना पर रोजाना हर शपा की दा पर हर शपा आई वकी कीगी चसवकी तप खुराक काड़ा में रोजदारा खैर देता त चल खेम जका च हर रोजदार खो पासी रोजे दे पार पिश्मने कई, चाहे हर हैसियत वाला चुई वड़ी के लुए सड़े जनाना पूरा जवान बीमार रोग हर रोजदार च रोजसाती खो पिश्मनी ला जरूर पासी पासी क्या ना राशे तासो तासान गो निचल खेमा अल्लाह न सवाल कवे चल्ला पाक दामल तौफीक नसीब की सवाल आसान दे चल आसान दे हर रोजदार च पिश्मनी पासी निम अदस को देखा मख कई कई क्या निम अदस खुलवीजी लासुमवीजी जका च दे तपतदा च दा लास पलिते दा पाकोल ग्वाड़ी अलबदे सर ढोड़े खड़े कीगी दाउम पतदा च दा खुला पाक पलित और तजन दा खुलना पाक दा पूरा पाक नदा जदी कम लगो बवाचम च दाउम पाक च पाक ढोड़े उकरम निम लास दिवीज निम पात दे निम खुला खुद कंगाल अकरा लगवने पाते दा पाते सशल खुद पे विजल दे पातिशल नजच निम अदस पदे पूरा दसो का और सो पूरी ची तात स्ता बीबी स्ता जनाना स्ता खजा स्ता लूर स्ता मोर च ताता प दस्तरखान च सो डोड़े तैयारे दमरा टेम के त दरकाता मुजम कोले छे निचे कोले अगर मन को माहिरीन के सलात यू गना मुज मुझ खुदा से मुझ दे माशाअल्लाह दमरा मरनी खो दुनिया के सो पेशी नहीं लगा मुझ संग मुझ के मरनी 2 मिनटों के दौरा का अब ब्या पदे रमजान के कला काजरी मरगो सा गप लगो रमजान बरकत वाले म्याशो चरमान दे पदे मजो मजो कुरान वेले के दे और दाखल 2-3 घंटे जमात के तरावू तवल आड़े और द मोहम्मद रसूलुल्लाह सुन्नत अदा कोले सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आयो सड़े मातवी वही नबी अलैहि सलाम को 6 रकात नहीं दिखली
بعض خلقی کنا وی را ترکاتی زیر استا خبر ترکاتا سیدا من خوی چه نبی پاک کری دی دری رضی علماء ذکر کئی مفسر محاسن تاویل والے کی تقریباً دری رضی ویشوی دی اور صحابہ کرام حضرت فاروق اعظم اور طول صحابہ شل رکاتا کری دی وزیر استا خبر ٹنگ شا پل خبر تا ٹنگ شا اترکاتا کری دی خو ما خامینت تڑلو پشمانی جماعت نتلو آو کانا بیادا سے مکا ماستانی نیت تڑلو صحابہ کرام ورسرو اور داسی مزیو کو تراوی چه صحابوی چه من سلام ہو کردو نو بیا کور تا پا منڈت دو چه پشمانی رانا پاتے نشی نو سم شو سورتا برابر شو یا خامنی یا سنت بل خانمانی سنت دا سوایا چه پزان اسانوم پا شل خوٹیم لگی آتا زرخلا دیگی دا سنت اتباع ندا دا دا خپل نفس اتباع دا خپل دا زر خوشالول دی چه 10 منٹو کے زمان بیا بسکوں کو گپ لگو شکر ناو باسیو دا خدای بندہ چه پا دی رمضان کی دا اوقات پا عبادت بانشی اور دا پیغمبر حدیث تند لستے چالیکم بسنتی اے امتیانو زما سنت باندے عملو کئے او زما دا خلفاء راشدین سنت چدی اغیبانی عملو کئے اور خلیفہ راشد خلیفہ برحق عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ ابی ابن کعب رضی اللہ تعالی عنہ پسی تمام صحابہ کرام ادرول اور طول حضرات ویچ 20 رکعات ادا کرلو پیغمبر فعل سنگا سنت تے دو پیغمبر قولم درس سنت تے نہ سنت دی ورتغار بعض خلا ذکر نہیں دی چ پدی شلو کے لگا تکلیف تے اور بعض خلق کوئی یو روایت پیش کی زین چ دا حدیث بخاری میں ذکر کر دے کہ اذا دخل رمضان کلو چ شهر رمضان خجی داخل شی نبی پاک عادتو چ اشتد میں ذرا لنگ بے کلک غٹی بے واچولی نو اترکات عائشہ فرمائے چ طول عمر بے کول نبی املا صد پر تڑلا کم رکعت پر تڑلا یا کم دی پار تڑلے وا سہولیات پس نہ دے رونا سہولیات خشے نہ دے ہاں جی عرض میں کو تاسو تا شهر رمضان دے برکت نو میاشتا اے د عبادت میاشتا اے د لوٹ مار میاشتا چا سال ٹیم کے پشمنی ما تا عرض کو چنی ما دس خود کہ ہمیشہ نو پورا کا درکات مزو کے حدیث کے راضی بستا تے لنڈ دعا کے حدیث کے راضی حضرت ام المؤمنین عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا کہ یا رسول اللہ کہ چر ما تو پتہ لگی چپ دیش پو کہ دق قدر شپدا ما تے لنڈ ونی دعا او خیچ زیو کما لنڈ ونی دعا نبی علیہ السلام فرمائے چ لنڈ دعا دادا اللہم انک عفو تحب العفو فاعف عنی. گران مختارم علیدن کو دشاہ القرآن مولانا غلام حبیب صاحب کا بیان چپا ویسا کے 25/11/2001 کے شعر ندی موجودہ قصب علال ندیر ملائدو پتہ ایسا تی اشاعتی توحید سنت کیسٹ اینڈ سیڈیز مرکز دکان نمبر 23 عبدالرحمن پلازان از مین چوک جہانگیرہ روڈ سوابی پروپرائٹر انور شیر توحیدی موبائل نمبر 03015710 کول معاف کول تو خوشحالی گی پی تے خخی خود معافیانی ورکول ز گناہگار تانا معافی غارم زما اللہ ما معاف کا یاد کے وہی دا دعا اللہم انک عفون اے اللہ تو معاف کا ان کے معاف کول دیر خوشحالی گی پی دیر خخی اللہم انک عفون تحب العفو فاعف عنی.
الله پاک په پښتون پويږي، الله په هر زبان پويږي. عربي ناراضي نو اے الله تماف کون کے معاف کول خوخے ما معاف کا ستاپتی خبر میں اللہ پوئی گی. ٹھیک تھا زما شیخ بھائی رب چاہتے کہ دنیا دا تمام مخلوق پہ جب بانی یکسان پوئی گی. ہر لغت ہر اصطلاح ہر جب بانی پوئی دن کے اگر اللہ دے ہر لغت چتے استعمال ہے نو اگر پوئی گی خوشر دادے چی اخلاص سرد اس جب زبان نوزی. ہاں یو صوفی قول رات یاد شا دا پشمنی دا پاس دل خوشتے کا نا اور وعدو کے روجداران طول چی منگ با پاسو پشمنی نو عدس با پورا کهو اور دو رکات کم از کم با کهو فکار خود دیکھ دی کنا خوچی دا کم خلق مرگری عادت تی دا تاجد و غیر تا نئی ما وای چې څوک ندی عادت ځان له جوړ کړي کم سے کم 2 رکعات کوي کم سے کم آسان کار دی. او یا ته یو بل خبرو مو کما بعض خلک کوي کنه یاره نن پروژې پوه نشو څنګه پوه نشي یاره پښمنه یک مې وي چې امید کنه چې پاس دم نه یو لس بجې بالکل وي زه پوه نشم دا سمکه ښا پښمنه سنت ته خیٹے دے پارا پاسی پشمنے خسونت تے ورپسی متصل مزد سارا فرض تے او چتا پشمنی لپاسی او دا سار مزد نشوی و معلوم شو چتا خیٹو سے بے خیٹے لپاسی دلے مسلمان مزگزار مزد پارا پارا سی دے تابا نخپل دا خیٹے غمو دا فرض مزد غم نشتے در بانے دیل پارا مسئلہ یاد ساتے نبی علیہ السلام با پشمنی کے تاخیر استوال غورکاو اور دا ډیر حکمتونه دي. نا وخت پښمنه او کیا کہ یو حکمت دا دے چې ودکې کې بنا چې له فارغ شرط مؤذن اذان کې تقبل مزک بل قوت جسمانی هم دې خبره تقاضا کې چې سمره ډوړې دې لیټ خورلې نو دې هضم به لیټ کېږي نو کار به مقام ته چې دوه نږدې کېږي نو کنه لیکن هغه کې نور سني کنه هیڅ نه دا خو ضروری خبره ده چې پښمنه دې لیټ کړي او بس 15-20 منٹ پس کی آزان نشی نو بیا گورا شیطان اوپر دے جماعت تروان شی دا عبادت شروع کے دا سی گورا دا دے لوٹ مار میاش او دا دا فضائل میاش دا سی لار نشی تس پیر پاتے نشی. آج صوفی سے ابواغا دیر خلق صوفیان زمان دیر خیشی آغا خپل مرید توئی شاگر تا وی دلا برخیز سامانی سفر کن زرا کنا محبوبہ دلا برخیز سامانی سفر کن نبی نم وقت قصہ مختصر کن پاس سڑیارا سامان دا سفر تیار کا اب اس طرح بکسا مکسا دا سفر سامان تیار کا یعنی دا آخرت دا سفر خا نبی نم وقت قصہ مختصر کن مرا لب مکوا خبر ڈیری مکوا وقت کو تا دے زرشا تیارے شروع کا شاگرتی چستا جی منظر دے لر دے لار خوشی دی صوفیہ تخیل دے یعنی قیامت خبر ادا منز کے قبر دے لار دی استاد جی منظر دے لر دے لار خوشی دی زنگلاتی خوشی میری دی نو سنگ دا سفر بیواز تے کما اگر استاذ ورتوی اگر از آفات تیرا خود بترسی اگر از آفات تیرا خود بترسی رفیق را فریاد سحر کن. آنکھ بچیا شاگردہ کہ چرتوی چلار اگددا کندے بیابانونا خوش لاری دی مرگرے در تخیم بے پیسو مرگرے بے پیسو نوکر بے محنت مرگرے ویجی آگا سدے چی مرگرتیاؤں پورئی اور پیسا پہ نہ لگی آگا سشے دے وے رفیق را فریاد سحر کن دی اگدی لاری دی پارا مرگرے چی دے آگا دا پشمنی فریاد زان سرکا آگا تسار پازی کنا بخاری پر یہ اور روایت کی ان ابراہیم لأواہ حلیم
پدی بان لکی ذا ما قمت ارحلها بلیل تعوه آہت الرجل الحزین. ځان کې غم پیدا کې دا غم د آخرت پیدا کا اور پښمنی فریادی سحر د پښمنی فریاد ځان سره مرګره کا زکه چې لار ډېر وګدرا پاغي لارې باندې پلار رور خور زوی مال دولت اقربا کله مالت وی دی اور یعنی مرګرتیا در سره نه کوي. ها کې مرګرتیا در سره کوي نو هغه شه فریاد سحر اغسطا عبادت دے اغسطا نیک اعمال دی اغسطا صحیح عقیدہ اغسطا اتباع دا سنت دا محمد رسول اللہ دا صلی اللہ علیہ وسلم. عرض میں کہتا ستا کہ عبادات میاش دا عبادات عقیدہ کو منگ بیانو کنا خو عقیدہ کو بنیاد دے عقیدی نپست اعمال دے اعمالو کی دا میاش دا اعمالو میاش مزونا کوئے خوبونا کم او که خامخ خوب کوئے نو سار مزنا پستا چنر راوخی جاگی نرستو زخو اغیم تاست اجازت ندر کوما تو اسیم کنا وی عوام سر خبر ملتاز طالبان درسو دشای عوام سر خبر کم زمان تخوی عوام دی پارا دی زخو تاست داوم نیم چی دا نور خطونا پستو دشای زخو تاست دا نور خطونا پستم دا دین کار کوئے قرآن وای دا تاسو نه چې دلته جماعت راځي که تاسو اسیم ناراضه نو تاسو خپل خبر کوته خراب وو او دا د تویم چې کور کې تلاوت وکوا کنه کور کې نفل کوا تسبیح را سبحان الله سبحان الله سبحان الله سبحان الله سبحان الله مزي سره نو کې نور سنین جنت کې خو یو بوټي وکړي کنه نو خو به آرام سره نه شي کنه دمر له ثواب دی ته دغه سي ځان د ثواب نه محروم کړي پکار خو تعالی داسیو چې ستا جماعت آباد دی کم کم زین خلق را روان دی او دی الله قرآن تناستینو کې تعالی ستا په خپل نکریز خو نه لګی دی لکه ته جماعت راشه نکریز بدن لاړی لیکن چلو هغه خپل ځای کې پرېږي دا کنه خدا د خوب میاش نه دا پښمنی لپاسه سار مزو کنه کې بیا د کې ستا خو خاله ٹھیک ده خبردار ګور داسې نه کې چې پښمنی موکا او 12 بجې پاسه دا داسې مکه ښا او دا ډیر عجیب میاشته ارمان دې مونږ ته د اخکاری نه چې مونږ وګورو کنه رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي دا غمیاشته چې جنت خاصه کیږي جوړیږي صفا کیږي آبادیږي نو دې میاشته پارا یو حدیث ته بخاری دی حبت الريح تحت العرش رمضان میاشت نږدې شي یعنی محرم نه چکال د اسلامی شروع شي حبت الريح تحت العرش عرش مولا لاندې د جنت په پانو باندې هواګانی خوشبودار شروع شي حوری جنت د حوری اغي ته پتو لګي چې دا آغاز خود رمضان المبارک دی اغي وقت کی خبر شروع کی یا اللهم اجعل لنا من عبادك ازواجا اغي وقت کی دعاګانی شروع کی اے زمنګ الله خپل بندگانو کې نمنګ دې پارا خاوندان تیار کی حبت ریح تحت العرش جنت کے حسن پیدا کی علماء ذکر کی دا یو د خبره د محدثینو ته پته ده او چې شارع اسلامی کار شروع کیږي نو هواګانی شروع شي نو تر کال اخره پورې خلاصه سه ټول کال جنت کې چې کوم هوا چلیږي د شهر رمضان دی ټول کال جنت رونق دی د شهر رمضان دی پاره دی دمر لوی میاشت شهر رمضان او په دې شهر رمضان کې تا دې پاره لوی موقع ده لوی موقع هغه ما ته یاد دي او تاسو ته هم یاد دي چې ګرمه ورځې روزي چې کنه او دا وخت بچي خلکو به تولیاګانې په دې سر کې خو دي او ګرمي ده کنه هغه روزیم خلکو ساتل دي او دا خو دا نه چې سروجا ډیر لوی روزه ده او پکې نه اوګي لوګا ده او نه تند ده غنیمت بارده ده ثواب پورا ده ثواب کم نه ده لکه چې هغه حکم منلو باندې انعام ورکړي حکم دیو منه انعام ده بس روزه دیو ساتل انعام ده جمی کے ساتھی انعام ده گرمے کے ساتھی انعام ده حکم منا بس انعامات دي دا د برکت میاش الله د رحمتونو میاش ده او بس
دا رحمت ته حاصلولو کوشش پکار دی. دو خبرې درته کوم کېدې شي بل جمعه کې بیا دا حدیث مانه ذهن نوتلی. اوله رحمت واوسطه مغفرة واخره عتق من النار. اول لسرزو کے رحمت الہی جوش کے دے بیا چونکہ دا رحمت مقدمہ دا بنیاد دے دا ابتدا دا سلے پارا دا اللہ طرفنا دا بخنی ملاوی دو دے پارا میزمیاش ورپسی دری سلو رضی پس بیا دا مغفرت رضی شروشی بیا اللہ ماو بخی اللہ ماو بخی اللہ ماو بخی کنا رجمات وقتی دیر تیزی مکوا اللہ پاک رجم قبول کی یا اللہ زما دا گناہونا معاف کے اللہ قیدم صفا کے اللہ دا پیغمبر کو سنت بان جن تیرول توفیق را کے اللہ دا پات جن چرے دا پا دنوی خاتمہ بالایمان وی دمرا خواہ کنا نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی ہر وقت روجہ قبلی گی پا دی یو حدیث تے روجماتی پا ٹیم کے روجہ دار روجہ دا دعا دیر قبلی گی دی کس رازون دی حکمتون دی یو دا غی حکمتون خدا دی چی دا وقت مستجاب دے کنا لیکن نبی علیہ السلام فرمائی چی دا ما خام و دی بانک او دا مانزد پی منز کی دا وقت دا سلے چی دے کی دعا قبلی کی ہمیشہ کال دولس میاشت مسئلہ دا بیان میں ایسی سوچ کہو نا دا رمضان دا افطاری نا دا دیتا سرے دا سی گوری ٹغی ٹغی گوری او کجور لاس کی نیولی چی بانک بس سوخ کی گی اللہ اس پتہ نشتی چی بانک چاوی کسو خو بس تا گوری کنا الکا گڑے تا بگوری دا یو مسئلہ واوری خواہ ذہن تناشی دا بعضی بانک والا گویا سار ٹیم کی دیر نا وقت بانک ہوئی بعضی معزنان دا سار ٹیم دیر نا وقت بانک ہوئی او بعضی دیر وقتی ہوئی دارگی دا ماخام گوری دا بانک سر نا روجہ بندی گی او نا روجہ کلاوی گی روجہ پا ٹیم بندی گی او پا ٹیم کلاوی گی مطلب بان پوشوئی سبانی خطلے خوریشی سبا خطل دے بانک ندے ویلے خوراک بند دے نور پریوت دی یقین پیداشی چی واقعی بس ختم شو شپا شورو شوا روجہ ماتول شکی بانک نی ویلے وزمون دا موازنان دی بس بعضی وقت دیر افسوس سویل راشی موازن کلر چی سو وقت پاسی نو خوچی من ایک بخت خوشار رمضان دے کہ نا وقت پاسی نو دیسی نا بغیر بانگو آج چار روجہ خراب نشی نو رستو خلق چار مزن کر دے پر لوٹ کے بانگ شو دیل پازا کہ ہر کور کی گرے نہیں باز زنانو کورونو کی سڑی نہیں آج زنانی بیچارگان تا پتہ نہیں ہے چی داو سچل لکم ٹیم دے سندے بانگو سو شو دیل پار موازنین و حضرات اللہ پکار چی ٹیم پابندی کی اور رجداران حضرات چی دیتا انتظار لکی وقت سو وقت داخلی گی وقت سو وقت خارج کی گی وزی آگے خیال پکار دے عرض میں کم بس دا یو خبر وارے چی افطارے ٹیم کی دا دعا والی دیر قبلی گی ذکر سرے دے وقت بے صبر شوی خورلو تا اسکلو تا کجر تا دے بے صبر ناس تے اسوی اللہ اکبر نو دے نا بسم اللہ بھی جنی نا نوزو کجر اخلی تا وردے علاکہ لگ صبر ہوکا اس لغوان صبر ہوکا دا دمرا ٹیم چلے صبر اسم صبر ہوکا اس لغوان و اے اللہ دا روجہ چی ما دا سار نا اسا پورے ساتھلے وا اللہ تے قبولہ کا یوشوا اس لاس کی خود کجور ادا کہ اس تا دل امتحان دے اس اے اللہ دارو جخم قبول کے اے اللہ نیک اعمال و توفیق را کے اس دی وقت نفس زبردست مقابلہ تھا بیا ماتا کرو جکر دی وقت نفس جنگ دے ذکر دا وقت دے گران دے او چھ دی وقت بیا تا دعا کے نو معلومی چاہا دعا بم استاد سرد اخلاص ہے اور پتہ یہ ٹیم نہ لگی نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی للصائم فرحتان فرحت عند فطره وفرحت عند لقاء ربه روزدار استا کو اختر رے کہ ماقام چ سنگر و جماعت تو خوشحالی گی دغه سے انشاءاللہ قیامت پر اللہ دیدار تو خوشحالی گی